د دې پروګرام د لپاره موږ سره مرسته کړې ده تابعدار جی سمارټ کیئر دادی چې بیا بیا د خیبر نوم لی تنخال ته نن سبا دا ته پوزه د کوم نه گیم باندې راځم مړ تا زما ټول ټایم نه نه او کولی شابا ملي کلی وړا رہے ہو تم لوگ مطلب اهو و تا چې وختي ما ټول بیزی تي خراب کړی و خره جی عزت دی نو نه نه مې خره جی عزت دی نو یعنی ډیر و بیزی دي چت نه دلان دی نو کولی شابا خزا اوس خبرې کوي ها گیم دی یس نو گیم دی رائټ اوکے دا کدا خبره کوي نو ها علی شاده مور خبرې دا ډنګي سوټي اوچت کې ها کی دی څه کی دی الیس نمبر دو پروانه بډیز ویت نجیبا زما سره جانس خان او مینا شمس ناستی او دا پروگرام ما ته د سیلګي چې دوی تمہاری ریکوست کړی چې پلیز راشي زما کلاس والی او سونه چې ما پورې خندلی شي سورج زما غیبت کولې شي وکه او شکر الحمدلله ان شاء الله هم داسي ویم داسي او ان شاء الله او دی پراوډلی هم دا کار کوي او خیره ده خیره بالکل بالکل ډیر خوشاله تری د زړه نه که خیري بکی وایو روټین مطابق لګیا یو کنه درو پکې نه وایو کنه دې قسم امرا کړې چې درو بنوایو صحیح ده صحیح ده صحیح ده دا خو خبره داسي ده چې مینا جی جی اوس بس تاسو پته لګي اوس ا دې ټنګ ټوستر ټینډل تا ته ټینډل ما ته ټینډل سرګي ګلو کا نه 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 صحیح ده ها میرو ته نه ته پوښتنه شکر ده ته شو بیا دې ستا په پیر بابا کې سمې چې ته به دروغ نه وې صحیح ده او استاد دغه قسم یو دغه دغه قسم دې جانس اوکے دا جانس زما زما له بده پوښتنه وکړه اے خدایا بس نو مې اوکے دا دا جانس ک جنیوا تا به دا ډیټ کړو نه نه ائیډیا خود تر دا وشوا ال تزی کو دغه به اپلای کی او همایون به ال تچ کم دینو سترګی سری کړی وای دا زما ائیډیا پټ کړی لګی سترګی پټ کړی مې بالکل ټکو ته ورانی کم بمو چې جی بابا کاری دې سټ کوي ورته او هغه چې به اخو دې کو ټکی بلاګه څنګه پروموټ کړی دا دا سټ کی دا دا سې دو دا او دور کو دکی بنی او دور کو جانے سے سا آڈیو چیک کر لو یار سب کی یار آڈیو ٹھیک ہے چلو دیر پردہ دار ہے ریڈی ہے دیر ریڈی کیمرہ رول کیول بیٹ ہاں بیٹ زیرو دیر کو کنیکشن چیک ریکارڈنگ یہ لائک سو میں اپنی ٹانگ کہاں سے آ رہی بھی میں ادھر سے دیکھیں ایک ہی ٹانگ ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی میں کہ یہ کیا رول آ رہا ہے او دی چی دی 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 بیسٹ ایکٹریس ایوارڈ اغسته او دی چی مزان تا سوئی کنه رغا دی اغا اغا غی پوشه بینو بس اغی کی زم اما خا عریف که ازی خوستا دغو عریف او غما پا داری ری جنگ جگڑی گڑی خا یا اللہ خیر اے سمو دریگا خور دغا اے سی شنیخ شا یاره تاسو څه کوي سي دا دې مزو دې سي سي مره وکړه دا گیم دې سي ده خدای جګړې پرې خدای دې سي کنه چې دا گیم به تاسو وګوره هغه ورډ نوم نه لیکو په اشاره بدی پوي چې دا سي دي سي ده ما ته بنخ کړی دې به خې تو سم مخ کې روانې دلته ودرې غني نه لا ته واس کوم خدای چې چخې دې دا دې چې دې نخ کړی زګه لګدا سوچتم که خیر دا اوس اوس ا تصویر دې کیمرا ولا دغه دغه I hate you.
لکه زو داسې گا تا کوم کنه جان سره لکه را لکه دا لاسونه لاندې گا داسې دې ولي غخبي د سنیسه نه دا دا خا زه خو نه دې پسې لاړ ته دې پسې سوري ما هغه زو لری کوم ولا کرا ول ما ته تاسو ما بیا بيزتي کوي خورګه زیا ول دته لګو نه نو خولګي سي دی ولي نه یار هاو لکه سده سلک ډیر لفظ وای دا لفظ مو نور څه چوت وی وای نه لکه خلک بکی سکی یا خلک چې سکی تاسو زه دومره غنده ولې د جان سره غنده انسان نه نه سره خو نه سره ته یار زه تاسو غندري دا ډیر خور نه چې خلک پکې سکی لگا یا ته خلک سکی څه شي دوه غنه شي نه خیس د سې کلوز خوراک او انا تو ورک کلوز انا زه خونه ورکم تو ورک د دې دانچ سې لیکل دي او اشاره باندې به پوه اشاره باندې لفظ وته وای خدا لفظ مو وای نور ارسه چوي پوي ګ کلو ورک والا لکه جان سې تما تو زغور سره ګوره ها جان سې مېری جاني اجي سې پتا ته نه ته لکه سې پتی پانه خور دي له ګورم ها ها اي خور اي خور ها اي خور او لکه یار من ایکټینګ یې شوه دې نجیبې ها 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 دا دې پرم ها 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 صحیح وا یا ها اره دا څه دا اره دا پټ دی نن دا پای له کومه ځمه دې کړی دې سرنج او را را لګه اچھا جی اوکے ا لکه پریشان دي خلک د دې پروګرام د لپاره موږ سره مرسته کړې ده تابعدار جی سمارټ کیئر